سلامونه احترامات یو ځل بیا تاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچینګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته په راتګ باندې خوش آمدید هر کله وایم که چېرې تاسو په دې چینل باندې نوي یې نو دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. مونږ د ډاینامیکس چپټر نمبر 3 نومریکلز مونږ شروع کړي په هغه کې الریډي 2 نومریکلز شوي او 3 نمبر نومریکل چې کوم په ایکسرسایز کې دي په پیج نمبر 98 باندې راځو دغه 3 نمبر نومریکل اوس ډسکس کوو. نومریکل نمبر 3 تاسو نومریکل نمبر 3 کې وایسو ځکه چې ډېر په اسانه لهجه کې په پښتو کې او ډېر ایزي چې کومه ټیپس ته ما تاسو درکړي دي هله لرم تاسو دا نومریکلز کتلي نو چې هغه نومریکلز تاسو کتلي نو دا نومریکل به تاسو زمانه مخکې کوئ یاد وساتئ. ټیک شو او د فزیکس زده کړه یاد وساتئ نومریکلز دي چې کله په نومریکلز باندې پوه شئ نو فزیکس تاته زده شو. راځو چې نومریکل نمبر 3 تاسو څه وایي چې a 2200 kg یعنی 2200 کیلوګرام وهیکل ټریولینګ at 94 کیلومتر پر اور خو 94 کیلومتر پر اور او په بریکټ کې تاسو درکړم دي چې دا 94 کیلومتر پر اور دا ته میټر پر سکند ته بدل کې نو دا راځي 26 میټر پر سکند. ټیک ده کنه. نو دلته زه ډیټا ډایرکټ اخلم چې ماس اف د کار تاسو درکړل m is equal to څومره دی 2200 کیلوګرام کې دی اټس اوکے ځکه چې د ماس یونټ په سیستم انټرنیشنل کې کیلوګرام ده نو دا صحیح ده. ټیک ده. او بیا د لږ کومه د انیشیل ویلاسټی درکړل ده انیشیل ویلاسټی تاسو درکړل ده وی آی از ایکوال ټو څومره ده 26 میټر پر سیکنډ وځه واخلم صحیح ده کنه ځکه چې په سیستم انټرنیشنل کې موږ سره د سپیډ یونټ میټر پر سیکنډ ده. ټیک ده کنه. نو دلته چې کومه دا سټاپ کیږي ټیک شو کنه کین بی سټاپډ نو چې کله سټاپ راغی ستاسو ذهن کې سره راځي چې سټاپ راغی نو فاینل ویلاسټي به زه څومره اخلم چې سټاپ راغی نو فاینل ویلاسټي به زه اخلم څه شی وایي شابه بچو 0 میټر پر سیکنډ او کنه ټیک ده. سټاپډ اټ مینز دیٹ 0 میټر پر سیکنډ اوکې ده. په څومره ټایم کې دا سټاپ کیږي ټایم یې تاسو لږ کړی دی ټي از ایکول ټو 21 سیکنډ کې 21 سیکنډ. ټیک شو. ها be gently applying the brakes. Okay چې brakes apply شو نو خامخا دا خو سټاپ کیږي. it can be stopped in 3.8 second. ګوره دا یو ټایم درکړی دی t1 بل ټایم تاسو درکړی دی t2 is equal to 3. څومره سیکنډ کې 8 سیکنډ کې. if the driver slams on brakes what average force تاسو څه وسمال کې required څه شي دی average force چې کومه دا معلومه ولدي فورس او د ورکوټ ای وی مو سره ولیکل دي مطلب دا چې دا ایوریج دی څه شی دی ایوریج فورس معلومه ولدي exerted on the vehicle and both of these stops. ګوره تاسو له چې کومه په دوه ټیمونو کې چې کومه دا ډرایور بریک اپلای کوي یو ټایم تاسو درکړی دی 21 سیکنډ بل ټایم تاسو درکړی 3.8 سیکنډ. ټیک شو. په دوه کیسز کې فاینل ویلاسټي بس اخلي 0 میټر پر سیکنډ بخلي او انیشیل ویلاسټي تاسو د دې لپاره بدل کړی نو د سیم انیشیل ویلاسټي تاسو لاغستل او ماس هم چې کومه چینج کیږي هونه ماس سکیلر کوانټیټی دا چینج کیږي هونه اوس تاسو چې ایوریج فورس معلوم کړئ. ګوره ډیر آسان کار دی. بعضې خلک دلته کنفیوز شي چې یاره دلته خو موږ له ټایم t1 هم راکړی دی ټایم t2 هم راکړی دی نو دا شی خو چېرته بل اړخ ته تللی دی د ترور زامنو بل اړخ ته نه دی تللی. انتهایی آسان کار دی. سیم طریقه کار دی کوم چې مونږ مخکې کړی دی. خبره باندې پوه شوئ که نه. اوس په دې ځای کې که چېرې زه 3 اکویشنز الریډي شکر دی ما نه دي میټاو کړي دلته را سره شته په دې ځای کې دا 3 اکویشنز چې ما سره سره وي نو هېڅ قسمه څه یره ترهه نه ده کول پکار تاسو له. ګوره زه راځم ډایرکټ سلوشن له ما سره ټایم t1 دی ټایم t2 دی نو د دې ټایم t1 د وجې نه به زه f1 معلوموم د دې ټایم t2 د وجې نه به زه f2 معلوموم او بیا چې ایوریج زه معلوموم چې f1 f2 معلوم کوم د خپل ذهن کې دا کې f1 + f2 به جمع کوم په څو طاقتونو دی نو په 2 به ډیوایډ کوم خبره ختمه. الګا ایوریج دي ته و چې دا 2 سټوډنټس دي د دې 10 نمبر دي د دې 5 نمبر دي د دې دوه سټوډنټس ایوریج راو باسي نو 10 جمع 5 100 سټوډنټس دي 2 په دوه باندې ډیوایډ کا نو 15 ډیوایډډ بای 2 وکړه چې سره راغی هغه د ایوریج شو. سمپل ایوریج باندې پوه شوئ که نه. یاره ستاسو په کلاس کې لیټ سپوز ستاسو ملګري دي په یو بینچ باندې تاسو ناست یې یو ډیسک دی ستاسو او تاسو 4 کسان یې یو 4 نمبر ټیسټ کې واغستې بل 15 واغستې بل شپږ واغستې 4 جمع 5 جمع 6 دا به جمع کې څو کسانې 3 یې په 3 ډیوایډ کا ایوریج دغه شان دوه طاقتونه به معلوم کې طاقتونه دوه دي د دې چې کومه ویلیو د دې چې کومه ویلیو دا به ایډ کې په ټومنه به ډیوایډ کې ایوریج فورس راغی.
نور پکې څه دي یا لکه مطلب مې دا دی که نه چې اول نمبر زه F1 معلوموم نو F1 is equal to MA خبره باندې پوه شئ که نه اوس دلته خو ما سره اکسلریشن نشته خو ما سره خو ټایم شته که نه نو یاد وساتئ چې فرسټ اکویشن اف موشن ما سره داسې دی چې دا ما ته ټایم چې کومه ویلیو ده هلته پرزنټ ده ټایم هلته پرزنټ ده انیشیل ویلاسټي پرزنټ ده فاینل ویلاسټي پرزنټ ده اکسلریشن زه دغه ځای نه معلومولی شم نو یاد وساتئ چې زه اول نمبر اکویشن نه نمبر فرسټ نه سره وباسم چې VF is equal to VI plus AT یاره دی نه د اکسلریشن ویلیو راوباسم VF په خپل ځای باندې د VI چې دی خو راځي له به راځي ماینس له به راځي که نه ماینس VI AT په خپل ځای باندې ټیک شو اوس A په خپل ځای باندې پرېږده او VF په خپل ځای ماینس VI په خپل ځای ټي چې دی خو راځي له به راځي ډیویژن له به راځي دا ویلیو راغله که نه اکسلریشن ویلیو دغه راغله که نه په دواړه کیسز کې دلته د T1 دپاره بدله معلوم کړو دا A1 شو نو A1 is equal to VF تا سره څومره ده صفر دی VI تا سره څومره ده 26 ده او T1 تا سره څومره دی 21 دی ټیک شو که نه نو A1 is equal to minus 26 divided by 21 وکړه نو زه به ډایرکټ لاړ شم خپل کیلکولیټر لا یو کیلکولیټر سره واړو ما څه شی دی ماینس 26 ځکه 0 ماینس 26 نه ماینس 26 راځي 21 په خپل ځای باندې نو A1 is equal to minus 26 divided by 21 دا سره راځي 1.23 minus 1.23 meter per second square نو F1 چې زه معلوم ګوره A1 نو F1 is equal to M ماس خو تا سره شته که نه ماس یې خو لږ درکړی دی که نه څومره دی 2200 کیلوګرام او A1 ته معلوم کړو minus 1.23 نو F1 is equal to دا 1.23 چې کومه دا ملټیپلای کا د څه سره ده 2200 سره دینه به تاسو راشي 27 23 minus 27 23.8 پر 9 نیوټن اپروکسیمیټلی دا سره دا راغله دا تاسو سره څه راغی F1 د سره راغی څه شی د سره راغی F1 در سره راغی ټیک شو که نه پوهه مې خرخ کېږي خفه نه شئ F1 د سره راغی ٹھیک ده اوس F2 چې کومه دی که نه F2 is equal to MA2 نو A2 دپاره بیا دا فارموله استعمال کوي که نه چې A2 is equal to VF minus VI divided by T2 او T2 تاسو سره ګیون دی نو ګران پکې څه دي ویلو دلته پوټ کړئ چې A2 is equal to VF تاسو سره څومره دی صفر دی VI تاسو سره څومره دی 26 دی T2 تاسو سره څومره دی 3.8 دی A2 is equal to minus 26 divided by 3.8 A2 is equal to 26 divided by 3.8 تاسو راغی minus 6.8 meter per second square ټیک شو دا تاسو راغی نو ویلو دلته پوټ کا چې F2 is equal to mass تاسو سره دی 2200 ټیک شو A2 تاسو سره څومره ده دا تاسو سره دی minus 6.8 نو F2 is equal to 2200 multiplied by 6.8 multiplied by 2200 دینه تاسو راځي minus 15052 minus 15052.63 نیوټن تاسو سره F2 مراله F1 او F2 ته فایند کړو ایزیلی دی فایند کړه که نه اوس د ایوریج چې کومه زه معلوموم نو ایوریج فارموله ما تاسو له الریډي په ایډوانس کې درکړې ده F1 plus F2 divided by 2 نو F average is equal to F1 تاسو سره څومره دی minus 27.80 صفر 9 او پلس او ماینس که نه ځکه چې دلته دا پوټ کوم نو پلس او ماینس شي 15052.63 او په 7 ډیوایډ کې په 2 باندې ډیوایډ کوم زه به لړاري کوم صحیح ده نومریکل لینتي دی خو لکه ګران نه دی د خبره باندې ځان پوه کوي اوس ګورئ دلته minus 27.23.809 ټیک شو ماینس 150.52.63 د دې نه ما سره به راشي minus 17.76 ټیک شو 0.439 divided by 2 او دا چې زه اوس په 2 باندې ډیوایډ کړم divided by 2 د دې نه ما سره راشي minus 8888.2195 F average ما سره څومره راغی minus 8888.2195 نیوټن دا ما سره ایوریج فورس راغی ایوریج طاقت ما سره راغی ټیک شو که نه نو دلته چې کومه کیلکولیشن دی already د ایوریج فورس یعنی سم ټایمز بعضې نیم سټوډنټس څه کوي چې هلکه په د F average باندې نه پوهېږي
نو چې تاسو له T1 او T2 درکړې دي نو ایزیلی تاسو F1 F2 کیلکولیټ کولی شئ د ایکویشن نمبر فرست نه او نیوټن سیکنډ لا F1 F2 کیلکولیټ کوي او ایوریج فورس چې کوم فارمولا ده دا اپلای کوي چې تاسو له T3 درکړې نو F1 + F2 + F3 ډیوایډډ بای 3 بیا کوي د خبره باندې پوه شوي که نه نو یاد وساتئ چې که چېرته په ویلیوز کې څه پرابلم وي څه مسله وي نو ډیفینیټلی تاسو دا دوباره وکئ دا یې طریقه ده خبره باندې پوه شوي که نه او ایزیلی ایوریج فورس چې کومه ده دا څه کوي دا کیلکولیټ کوي دا راوباسئ نو هیله لرم په دې نومیریکل باندې به تاسو پوه شوي که څه مسلې تاسو په کمنټ سیکشن کې زموږ نه پوښتنه وکئ او که دا چینل چا نه وي سبسکرایب کړی نو دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ تھینک یو